اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. سورة الأحزاب مدنی سورة نازل شوید پس دا سورة آل عمران او دا مخکینی سورة الف لام میم سجدہ سرے ربط کارا واضح دی ربط داغی سردا دے چی پا مخکینی صورت کی ورطیو فرق و خولو پا مابین دا کافر او دا مسلمانانو کی نو پا دی صورت کی باورتا فرق خی دا مسلمانانو او دا منافقانو ترمینزا دا رنگی پا مخکینی صورت کی ورطا فرق و خودلو نو پا دی کی با مسلمانانو تا آداب او قوانین بیانی چه دا آغی قوانینو پا بنیاد بانده مسلمانان دا کفارو دا رسمونو رواجونو قوانینو عاداتو نبچی دا غرنگی پا مخکینی صورت کی ورتوی فا اعرض عنهم دا دوی نمخوالا و دا دی کافرونا نفدی صورت کی ورتوی چه لا تطع الکافرین دا کافرانو خبر ممنا دا دوی دا قانون او دا خبر اطاعت مکوا. دعوت صورت مقصد دا صورت دعوت دی صورت چه دا آغا یو خو رد دے پا شرک فی طاعت باندے پا اطاعت کی دا اللہ تعالیٰ سا رب السوک شریک اول سا مطلب دا چی دا اللہ جل جلالہ یو حکم وی دا غی یو قانون وی او دا غی پا مقابلہ کی تا دا بل چا دا قانون اطاعت کی یو خود سڑی نا گناہ کی گی غلطی تی کی گی دا اللہ قانون دے دروغ موائی خلق دروغ وائی گناہ دا کافر نہ دے اللہ تعالیٰ وی چه تاسو بدکاری مکوی ده چانوشی گنانگار ده لیکن یو داده چه ده اللہ تعالی ده قانون پا مقابله کی بل سکرا پاسی او اغا قانون جوڑ کی نو ده قانون جوڑول ده متبادل قانون جوڑول ده بیا کفر ده ده بیا گناه نده ده فقط گناه نده بلکه ده کفر ده زکا دیتا تبدیل دین میں لکی گی دین بدلول. مثال پتور باندی اللہ تعالی قانون جو کرد حکم کردی دا ماسپخین منزو کئی سلور رکاتی ہو کئی سلی را پاسی دو چیارا دا دا اللہ تعالی حکم خوزم منم چی دا دا اللہ قانون دی خوما بدل کرو زمون پا جماعت کی با دا منز پینزر رکاتی کی گی نو دا سڑے گنانگار نا بلکی سشے دے کافر سکتے کار باندے ولی زکت دا دین بدل کو من بدل دینہو فقتلوہو حدیث کے راضی صراحتن سوکتی دین بدل کی نو دا سڑے قتل کئی دا مرتد دے کافر دے اگا دینی کا کلی طور سر بدل کو یو سڑے ہو لگی دو پورا دینی بدل کو یہودی شو نصرانی شو ہم کافر دے او که کلی بدل نکلو بلکه ده دین یو حصہ و یو جز بدل کلو هم پلرالو ده اسلام نقوتا دیتا سوی لکی گی دیتا وی لکی گی شرک فی التشریع شرک فی التشریع پا قانون سازی کی ده اللہ تعالی سرا بل سوک شریک اول دیتا دا شرک ہوئی بیا ده دی سرا دویم جانب داده چه سوک ده دی قانونی حیثیت تسلیم کی چه آو دا قانون لی زده تا احترام لرم او دا منم او دا پزان لازم گرم نو چه کلی پا قانونی حیثیت سر دا اللہ تعالی دا قانون مقابل قانون اغیی تا احترام لری
نو دیتا پا دا عقائد پا باق که دیتا وی التزام طاعت سورتا وی التزام طاعت پا ایمان که سلور خبر دی لازمی دی یو ایمان که تصدیق تی فضل سارا بدا اللہ تعالی دا طرف چکم قوانین را غلی دی اغا فضل سارا رشتیا تسلیم اول دیتا تصدیق وی دویم نمبر پا جب باندی اقرار که ول دی داغی چه اللہ تعالی در رسول اللہ پا واسطه چکم قوانین منترالی گلی دی دا حق دی درائم نمبر دا آغی سر محبت کول آغا بد نگانن دام دی ایمان نده که چرت دا نو بد دی او گانن نبیا پسار کافر کی گیا سوت محمد کی رازی ذالک بی انہم کریہو ما انزل اللہ فا اخبت اعمالهم دا اللہ قانونی بد او گانن و اللہ عملون برباد کرد سلورم نمبر شی و سرسده آغا ما تاستو وی التزام طاعت تی چه دا قانون گنن او دا لازم واجب الاطاعت گنن دا سشی دی دا چکم دن دا سلورم شرط تی کچر تی قانون نگنی واجب الاطاعت نگنی ها غلطی بدر نکی بی او بشی خطا بدر نوشی آغا با گناه شی فکا واجب الاطاعت قانون نگنی بیا پی کافر تی دغه شانت که واجب الاطاعت قانون دی بل قانونو غانو بل د بل چا حکم دی او غانو نو دی ته بیا وای شرف فی الطاعت دی ته سوی شرف فی الطاعت طاعت دو قسمه دی یو طاعت لذاته دی یو طاعت لغیره دی طاعت لذاته دغه دی چې ته د یو سړی خبر اومانی خود د الله د قانون په مخالفت کی او خبر اومانی دا طاعت لذاته دی او یو طاعت لغیره دی دا امیرانو خبر خلق منی کنه خوولی منی قرآنو موجبی منی اغا وقتی منی چه کلا دا اللہ دا قانون سر مطابق وی دا شریعت دلان دیمی دا شریعت نا مخالف خبر بنا منی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق دا اللہ تعالی نا فرمانی که دا مخلوق طاعت بیا نشت دی دا صورت چه دی نو دوار جانب را چه دی رد شرک فی التشریع پا قانون کی دا اللہ تعالی سر سوک شریک والپاغین دا صورت رد کن او رد شرک فی الطاعت دا اللہ جل جلالهون بغیر دا بلچا قانون تا احترام لرل او دا اللہ تعالی دا قانون بغیر دا بلچا قانون پا قانونی حیثیت سر تسلیم وال دا دوار کار سری پا دی معنی رد کن پا دی صورت کن دا دا صورت دعوه دا صورت با طول چلی گی پا دی موضوع کن نور مزامین برازی کله با مسئله د توحید راشی کله با مسئله د اثبات د رسالت راشی خو موضوع د صورت بسوی محور د صورت مقصد د صورت دعوه د صورت دا مختلف تعبیرات کته نه کوي هغه هم دا به صورت به ټول تعویق د دینه کله به پیغمبر ته وای چې لا تطیع الکافرین پوښوی کله با امت ته وای چې د بل چا اطاعت مکوي د رسول الله اطاعت کوي د الله اطاعت کوي بل دا دوی اطاعتونه بل څه کوي هغه بر ته یادې کلب رسول الله توی چلات و تعال کافرین کلب ور توی چلات و تعال منافقین کلب ور توی تکافر اطاعت مکوا کلب ور توی دو منافقان اطاعت مکوا کلب چه چا دا اطاعت دا کافران و دا منافقان و کری بی نو دا آغی زجرون و دا آغی تخویفات با ذکر کئی لکرا بچ رست ربنا انا اطاعنا سادتنا و کبراءنا فا اضلون السبیلا دی باوی کنه چه اللہ من خود دیخ پلو مشرانو او دا دیخ پلو محترم و خلق و اطاعت کلو نو منگی گمرا کو نو آغا با علتا کی رد شرف التشریع او رد شرف الاطاعت در دی صورت دعوه دا در دی صورت مقصد ده پا اول آیات کم را غلی ده ولا تطیع الکافرین پا وصل و اختم آیات کم دغه دعوه رازی صحیح شوا ده بر صورت اغا دعوه وی او پا دی طرف بانه دی او پا صورت که خطابات وی کل با خطاب ما تاستوی چونکه قانون نافذ اول پا وقت که در رسول الله کارو پوشوی نو دا آغی دا پارا با رسول الله تخپل خطابات می چه قانون تا دا اللہ تعالی نافذ که تشریع تنفیذ دا قانون دا اللہ او که نو دا آغی دا پارا با دولت خطابات پیغمبر تا بی پسورت که او ورساره با چکم ده نو امت تا دا غوی چه تاسو دا بلچا اطاعت مکوی بلکه دا رسول الله اطاعتو که یو دا اللہ اطاعتو که نو دا آغی قوانینو پا بارک با
دا امت سر خطابات وی شپارس امت سر بس عمروی شپارس خطابات با دا امت سر وی دا امت با مخاطب پیچه تاسو دا اللہ قانونو منعی او پاغی زی زی که با قوانین روڑی او رد با کئی پر رسمونو دا جاہیلیت بانی رد با پسبانی کئی پر رسمونو دا جاہیلیت بانی با کئی دا قوانین دا جاہیلیت دا جاہیلی خلقو چکم قوانینو اغی قوانینو بانی بارت کئی پا دی طرز بانی با صورت چلی دی تجزیه دا صورت ما تاستوی ویلی مو دتا پا اول کی چه صورت منگا چه شروع کونو اول رد تو صورت بی صورت وی بیا دا آغی نفس دویم مقصد دا صورت وی بیا دا آغی نفس تجزیه دا صورت وی مقاصد تا صورت تقسیم کا چه پا مقصد دی پوشی نو آغا تقسیم اولو که بیا مختلف و ابواب و تلال شی آغی تا سو خلاصه دا صورت وی او بیا دا آغی نفس پس الورم مرتبه که حل المشکل وی آغا منگر ترجمه سر بیا کو او بیا پینزم دا آغا که امتیازات دا صورت دا پا هر صورت که دا پینزم از آمین خواه مخواه ذکر کو نو اوز تجزیه دا صورتو که صورت تقسیم که نو صورت چه تقسیمو نو پا اولنی فرصت که صورت سلور و بابونو تا تقسیمیگی اولنی باب دا صورت چه ده آغا تر اتم آیاتا پوره ده سبب که ذکر کی که پا اولنی باب کی نو پا اولنی باب کی خطابات تی خیو رسول الله صلی الله علیه وسلم تا با پینزه خطابات چکم ده اغب کیگی او یو خطاب با پده که سرازی امت ترازی پا اولنی آیات که با دو خطابی اتق الله لا تطع الكافرین کلب امر وی کلب نهی وی پا دویم آیات که با بیا یو خطابی واتبع ما یوحا الیک من ربک پا دریم آیات که با بیا سلورم خطابی وتوکل علی الله بیا پا وم آیات که پینزم خطاب وی او پا دیمینس که با یو خطاب راشی امت تا او پا دی ورطاره چکم ده نو پا آخیر که با بیا سذکر کیگی رد بی پا اقوال دو پا دیمینس که با رد بی پا اقوال دو مشرکانو باندی پا رسمونو دو مشرکانو باندی دری رسمون دا آقی بطور نمونه تا ترا نقل کی او پا آقی بانی سکی پا آقی بانی رد بی نو دا با پا دی ترد باندی گوره پا دی صورت کیسه چو رسول تا خطابات دست دا پارا دی دا پارا دا توحید فی التشریع چه تا دا یو اللہ قانون نافذ کا او امت تا خطاب دا دی دا پارا دا چه تاسو یو دا اللہ و دا رسول قانون اما نیو دا بلچا قانون مما نی دا بطر اتم آیاتا پوری ومتا چلی گی او پا میانس که چرا کم دری رسمون آیا دری اقوال دا مشرکانو ذکر کئی اغا با طور نمونه ذکر کئی رد کئی پا قانون دا شرک بانده چه دا توی چه دا شرک قانون چه ده اغا متناقص قانون ده دا یو بل سر متضاد ده زد ده پا که خواه تو گوره یو خبره ده بلی خبری سر تکر وی بلی ده بلی سر تکر وی نو فدی وجبانه اغا قانون ده اغی تقبیح بیانه قباحت بیانه در تا چه دا قبیح قانون ده دا غلط قانون ده فدی ترد بی ذکر کئی بسم الله الرحمن الرحیم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين اي نبي اتق الله او يريق دا اللانا نبي خدا اللانا يريق لكن دا تقوى صلى الله تعبد دا چه مزيد شكر دا كي رسول الله صلى الله عليه وسلم بدش پي منش کولو تر دي پوري چه پي مبارك برادا دش پي او بپرسي دا نو ام المؤمنين ورتوي چه يا رسول الله تا تا خو اللہ تعالی مغفرت دا ما تقدمه و ما تأخره کرده و روز تو مکی در تار تا بخلی دی نو تولی دوم رضان ستره که نو آغور تو فرمائل وی اپلا اکونو عبدن شکورا زده دا اللہ تعالی شاکر بنده نشم گولی سده دا اللہ شکر دا کم دا تقوی دا شکر دا گنی آغا متقی دی یا تعلیما لیل امت کل پیغمبر تا خطاقی گی دا امت دا پارا تعلیم دا پارا تقوی پا دی دا کسا دا تقوی پا دین بانی کلکی دل دی و دا اللہ قانون منل دی او ولا تطع الكافرین او خبرم منا دا کافرانو والمنافقین و دا منافقانو دا کافر و دا منافق خبر دا آغی دا قانون اطاعت مکوا واقع شان نزول خو ما تاستوی که سبب نزول بکل بیانو خو لیکن آغا خاص وی حکم عام نو واقع دا سی وشوا چکل دا احد غذا وشوا نو دا احد پا غذا که خو مسلمانانو تا تکلیف و رسیدو نو دا تکلیف پا وجه باندی کافر داریدل آغی پا یرکیو چی دا مسلمانان خو سطح مخفل بدل اخلن نو دا آغی دا پار وفد راولی گم مدینی تا دا مذاکراتو دا مذاکراتو وفد را آغی مذاکرات تو سنگ مذاکرات تو
نبی علیہ السلام سره کین آستن نو آغی که بعد خبری و سره پیش کن چه خپل میانس که با روغ جوڑه او کن تبا زمون آلیهو تا بد نوائی دا آغوی بیزتی بنا که او من بستا دا رب تعظیم کن نو دست یو ترتیب سره بجوڑ تولو کن نو دلتا که چه دا خبری رالی نو دلتا کلا کم ملگرو که کمزور ملگری وی کنه نو آغا چه دست خبر ووری چه را روغ جوڑه کی گی نو آغا وی خدا نو نو آغا دلتا که منافقانو که مدینه کی آغوی داتا که ووری دل نو آغوی وی خدا کنه جوڑه بو کو کنه او تو سر اومان دا خبری کنه پوشوی دا آغوی شرایط تسلیم کنه نو الله تعالی آیات را نازل کو چنا ولا تطع الكافرين والمنافقين ما من خبر ذا كافر خلق والمنافقين ود منافقان ان الله كان عليما حكيما يقينا الله تعالی عليما قوي ده حكيما حكمت والا ده دیدا کی داولی ہوئی قانون پسی شاتا دا خبر ذکر کنا چه پوی ده چه دا قانون نازل اولو قانون پو حقلت قانون دا کئی کنا را لیگی نو اللہو چه دا پوی ما چابوی چه را دا خودی را بی حکمت خبر دا حکمت خوپا دی که چه مذاکرات شوی خیر ده که دا بوی بعض شرائط ممن لیوی اللہو اینا حکیم زیم حکمتون زمانی لہذا دا زمان بل سوک حکیم نشت ده چه توی چه دا حکمت خبر دا غدا واتبع ما یوحا الیک من ربک دویم خطاب دے نبی دو خطابات نبی علیہ السلام تو شو اتق اللہ لا تطع اس دریم خطاب واتبع ما یوحا الیک من ربک تابداری کوا ما دا اغا قانون یوحا الیک سورت احزاب دے یوحا الیک چ وحی کول شتا من ربک طرف درفستانا نقطہ تابع دار تا دا قانون چ خا یو تو ملکی قانون جوڑے نو پا آغی که با دو جانب ہے خو اول با جانب سلبی وی بیا با جانب ایجابی وی تا سو بوئی چه دای صدا مار لڑن دم نا گوری اس سلبی جانب مطلب می داری اول برا دا بیا ولا دا کنا اول با تب بایکارت که دو کفر او دو کفر دا قانون او دا رسم او دا رواج او دا عادات او دا اطوارو نا بیا با رست دا اللہ قانون منی دا دو خبری دی زکر منگا تاس چه کلمه وی نسنگه وی لا اله الا اللہ نو اول دا باطل معبود نا انکار رکنو او بیا رست دا اللہ تعالی دا وحدانیت اقرار رکو که دا سیوه چه نا ز اللہ منم او اغفلانه و سرم منم نو بیا قصه گواره بیا توحید نده بیا خبر ختمه ده دل دکیم داد طریقه جوڑک لا چه اولی وی چه لا تطیع دا کافر و اطاعت دا پکی نوی گواره قانون اسلامی با اغوی چه دا کافر و اطاعت پکی نوی که دا ملل متحد دا لان ده تا اسلامی حکومت لان کو او دا ملل متحد پا چارتر بانه تا دستخط کرده نو بیا دا ملک اسلامی نده بیا دا قانون اسلامی نده ولی دا ملل متحد قانون چه ده اغا خو لا تطیع الکافرین اللہ تا تویلیو کنه دا کافر و با پکی نمانی نو چه ده کافر ده فکر اومانه لڑا کیسه ختم شو بیا سه تا نم ورکاوه کنه چه ده معمل که اسلامی ده بیا نده اسلامی ولی فاقی که کفری قوانین دیده ملل متحد چارتر تو گوره سالورم پرگراف کسی لیکی و سالورم پرگراف که دانه لیکی چه جهاد بنیمی ده مذهب ده پارا و ده دین ده پارا بجنگ نکه پس سالورم پرگراف ده ملل متحد که رازی جنگ که وی ده خپل کور ده پاره کولشی ده خپل ملک ده سرحدات و ده تحفظ ده پاره کولشی ده خپل پولی و ده پتی ده پاره کولشی خود دین پنوم باندی ده مذهب پنوم باندی جنگوی باندی سالورم پرگراف که ده تصریح کهی چه ده مشترک مفادات ده پاره بجنگو نکیگی نو دل تا که ده تاویشه نا اغا و سر اما مانا چه اغا نمانی اس خاقا اغا می اغی نقم بایکار تکرو اس اسلامی حکومت جوڑوم اساس دی اسلامی حکومت تا پسبانی اساسی قانون بیسی نو وی وقت بیع ما یوحا الیک من ربک تابداری که و ما دا اغا قانون یوحا الیک چه وحی کولشی تاسا من ربک دا طرف دا ربستانا باس اس با دا قرآن سنت خوش کنا او دا اغی پرانا که چه علماء امت اصلاف امت کم دین دا کرد ده مرتب کرده ده و فقه مرتب کرده ده فا آغی بانده بده اسلامی قانون بنیاد بی بس جوڑی کرده تا ان اللہ کان بما تعملون خبیرا یقینن اللہ تعالی پا غصبانه چه تاسو عمل کوئی خبیرن خبردار ده وستاوی چه خلق اسلامی حکومت بده طریقه سر اعلانو ما نو طول دنیا بده ما خلاف را جمع کی گی طول دنیا بده ما خلاف ده جنگ اعلان پیدا بسنگ کی گی نو اللہ وی و توکل علی اللہ زانس پارا پا اللہ بانده توکل
توکل پا اللہ کا داس نیچے فدیدہ کی بیاست نور شکوک او شبہات شروع چی چیر ادا کو بداو چی او دا کو بداو چی نوار تا بدر نہ پاتی چی نہ توکل پا اللہ تعالی باندے او کا وکفا باللہ وکیلا او کافی دے اللہ تعالی ذمہ وار نو دا فدیدہ کی دا خطابات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو خدا کو پوری خاص نہیں دا دا غین او رست چی دے چاند ذمہ واری دے قانون دے نافذ اول وی کنا نو اغا بدا کرونا کئی خا پا اغا زمانہ کی نبی علیہ السلام و خطابات اغا تشوی دی بل دو امت مشر دے نو خطاب پا مشر سر ای پا دی وجبانے پا مشر سر کرو کافی دے اللہ تعالی وکیلن کار چلے ان کے ستا کار ترتیب نظام با اللہ چلے مد اقتصاد نہیں رہے گا مد بلچار جنگ نہیں رہے گا پا اللہ ذا نسپارا ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفه وما جعل ازواجکم اللائی تظاہرون منہن امہاتکم وما جعل ادعیاءکم ابناءکم ذالکم قولکم بافواہکم ما تاستوی دری اقوال را نقل کی یو قول سدے ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفه ندی گرزولی اللہ تعالی یو سڑی لرا دو زرون پیا وسینکی اللہ تعالی پیا وسینکی دو زرون چالے ندی کے خودی بس دایو خبر یو قانون راگی دی قانون کی اصل کی پدی کی سے خبر را پدی کے رد پرتن د جاہلیت تانے د قانون د جاہلیت تانے اغوی رال نبی علیہ السلام تے ہوئی چھ من گت زمون خدایانو تکندل مکوا داغی مخالفت مکوا دا زمون سره لګړی را اومانه نو من بستا سره اومانو ستا سره بمون دا اومانو چھ من بستا خدای ستا د خدای تعظیم تو الله جواب کئ چنا د یو سری پسینه کی دو زړونه نه چھ هم بد الله احترام یو هم بد باطل خدایان احترام نی پوچھ کنا هم دغه شانت دا اوس په هر زمانہ فټ کیږي دا نه کیږي چې توه د ملل متحد د لاندې اسلامي حکومت اعلان ما نو هم بد الله د قانون احترام یو هم بد ملل متحد د قانون ستاسو سینه کې څه دوه جوړونه خو نه دي خو یو جوړه دی پکې کنه نو یو خبر او پکې ځایږي یا د الله احترام د الله د دین او دغه د قانون احترام او یا د غیر الله احترام او دغه د دین او د قانون احترام بس دای درته وی چې اهلی شرک چې کوم دي مشرکان خلق چې هم الله منی او هم غیر الله منی د دوی د خبر او د دوی د قانون چې د دواړو جانب منی متناقض خبر را دا دیو بل سر زد خبر را او دا پا دو زرونو که خدایی دی چه پا یو که نشی دایی دی نو چه پا دو زرونو که دایی دی چه پا یو که نبی نو یو زرو فسینه که خو یو زرو دی لحاظ دا خبر را دا شرکی قانون متناقض قانون دی دیو بل سر زد دی پا خپل پا خپل میند که سر تکر دی ابو معمر پا مکه که یو ساره و خان اغا با دا خبری کولی نو دا تا سرم خان دا و ما سرم نو اغا بسوی وی زمان پسینه که دو زرونه دی دما پسینه کې دوه ګونه دي د بدر فورت باندې چې کله او ویزه پدی وجه سره ډیر بهادر ونګم نو هغه د بدر فورت باندې چې کله مشرکین ته شکست شنو ډیر ټولو نه اول په منډاو لاړو پدی الګډونو خورونو باندې وته مکه ته ورسېدو چې مکه ته ورسېد ابو لهب نو راغله جنگ ته ابو لهب بیمار نو هغه نو راغله هغه ته ولاړو د اول د کافر استقبال کی چې ورسېد دی وی ابو معمر کاکا سکه هغه ویلې ویرا قصه ګډه وړه دا شکست شو راو تختیدم وی خا ویسا حالات ویډر بد حالو دا چلو دا چلو دا چلو خو ویزه غراو تقریرم او وی دماغ سفلی څه شوی سفلو پسې ګر چا پیرا ویمانه خو سفلی ورکه شوی هغه ورته وی خدای دې غرق ک شرمېږي نه سفلی دې پغاړه کې راځوندې کړي سفلی دې پغاړه کې راځوندې کړي دي او هغه در نه هېری دي او تا وی چې دما دوه جوړ نه دي چې دومره په ځان بهادر غاڼه ته فاول نمبر راو تختې دي ما جعل الله لرجل من قلبین نو ندی ګر ذوری الله تعالی یو سړی دې وزرون فی جوفه پسینه داغه کې و ما جعل ازواجکم او ندی ګر ذولی الله تعالی بیبیان استاسو الله یا بیبیان تو ظاهرون منهن چې تاسو زهار کوي دا غوی سره امهاتکم ندی ګر ذولی دا جعل لپاره مفول داده ما جعل ازواجکم امهاتکم ندی ګر ذولی استاسو دا بیبیان استاسو میندې دا تاسو میندې ندی فجاہلیت کے اول قانون داو چھ دا سل بے اکڑو چھ خپل خد تبی ہوئی وی انت علی کا ظہر امی تا زما پانے پما بانے دا سی لکا زما دا مور شا لیتا زہار ہوئی پا شریعت کی دا دی حکم زانتا دیگا برا سی صورت مجادلہ کی
د جاهلیت والا پنیت باندې د دې قانون حکم داو چې څوک دا خبر او کینو دا خزه په مور شو او دا په همیشه حرام شو دا په همیشه حرام شو الله ورله پاغه قانون راکې چې ګوره د جاهلیانو خلقو د الله د دین نه خلاف چې څومره قوانین وي هغه ټول یو بل سره ضد او نقیض وي ته ګوره الته خزه د دې پای مور شو دا څنګه کیږي دا نه د مور شوی خدا به وقفه نه پويږي و ما جعل ازواجکم او ندی ګرځول الله تعالی بی بیان استاسو الله ای هغه بی بیان تو ظاهرون منهن چه تاسو زهار کوي دا وی سرا امهاتکم استاسو میندی و ما جعل ادعیاءکم ابناءکم دریم و ما جعل ادعیاءکم او ندی ګرځول الله تعالی ادعیاء ادعیاء معنا متبناگان پوچ ابناءکم زامن استاسو داد جاهلیت دریم قانون دریم قانون داود تا به دعی وی را بللی شوی دعی خو را بللی شوی تاوی خودی تا به بیا متبناوی متبنا دی تاوی چی دا ستا زوی نره زوی دا بل چاده خودتوار تا وی چی یرا تا زما پا زوی بانده سشه پا زوی بانده میونی ولی بس تا زما بچه خواه ندا به بچه جور کو اس بچه خو به جور کو خدا خو پا حقیقت که خدا بچه نو کن نبیا به دست تلو کرو چه دزده به ده بچه اغا حقوق ثابت اول پوچه پا میراث ایسا و دا و دا ورطاره دا غشانتی که ده ده خضا باوا ده ده بچه خضا باوا و ده با طلاق سرا ندا آغی سرا به ده پلار نکا نکو وی به ده ده ما انگور ده و پا انگور سرا نکا حرام ده ندا حرام ده پدی که بیا دا رسم هم پدی صورت که ماتی دی نو اللہ تعالی پدی رسم و پدی قانون بانی را دکرو چه دا متناقض خبره دا عجیبه خبره دا یو سڑه دی دا بل سڑی زوی وی هم وی او استاز وی دی هم وی ناشنا خبرن دا زد خبره ندا چه مطلب دا یو سڑی دی دوک لاران شی دا که دیشی نشی که دی نو دا پدی در رسم و قانون بانی را دکرو اشاره دی خبره تا دا چه دا جاهلیت قوانین چی دی آغا یو بل سر دا غشان زده و نقید وی و ما جعل ادعیاءکم ندیگر زولی اللہ تعالی غراب للی شوی زامن ستاسو ابناءکم حقیقتا زامن ستاسو حقیقتا ذالکم قولکم بی افواهکم دا وینا ستاسو دا بی افواهکم پخلو ستاسو پخلی دی وینا دا نو وینا خو کی گی پخلی نا دا بی دلیل خبر دا ستا دا خلی خبر دا یعنی دا بی دلیل خبر دا پدی کسی دلیل نشتره والله یقول الحق اللہ تعالی کی اللہ تعالی وای الحق ثابت وینا په دلیل سره د الله وینا چې هغه ثابت به دلیل وي او تاسو وینا چې دا هغه به دلیل ده او هو یهدی السبیل او الله تعالی خیلارا حقا سیلارا صحیح قانون الله تعالی خی ادعوهم لآبائهم اس داغین پس یو ادب خیخات خطاب امت ته دی ادعوهم لآبائهم رابلی تاسو داغ دامن چی دی لآبائهم منصوبین لآبائهم نسبت کړی شوی پلارانو خپلتا د خپل پلار نوم و تاخله سو ته وای یبن فلان د عربو طریقه دارا او د فلانی زوی دی خواراشه نو دا خپل پلار نوم ورته اخلاخه ودعوهم لآبائهم نسبت خپل پلار ته کوزان ته مکوا بل چاته مکوا هو ابسط عند الله دا ډیرا عدل والا خبره ده الله په دربار کې ده الله په قانون کې ده الله په قانون کې دار ته سړی ته خپل پلار نوم اخلا او د فلانی زوی راشه چاته زوی ویل دغه شانت کنه بعد پښتنو کې عادت دي اته پر دې سره دغه ته وی زوی نو هغه زوی ته کې ویل دا صحیح نه دی ګوره ها دا ټیک نه ده بلکې او دعوهم لآبائهم پلار طرف ته نسبت کوا نو دا غي نه پس په عربو کې مشهور شو ابن فلان ابن فلان بیا به عربو داس نوم هغه صد خپل پلار نوم به سره ذکر کو کته تاسو ګوره تاریخ کې نو دا عربو نومونه دا خیر راځي بیا اوس مشهور شوی بل شاند اوس ابو فلان دی د فلانی پلار د فلانی پلار هو فإلم تعلموا آباءهم کچرت تاسو نه پیژنې آباءهم پلاران دا وي فإخوانکم فی الدین اوس یو سره وای دغه زکر د پلار نه پیژنم چې دا چا زوی نو الله وای فإخوانکم فی الدین دا تاسو په دین کې ورونه دي کنه نو وته وای ورور دې خواراشه خوښ وي ورور خو ویل څه کنه عرب اخی وای اخی خوش بی نو آغا اخی ورطوایا فا اخوانکم فی الدین و موالیکم او تربوران ستاسو دی داستاسو تربورون دی ورطوایا تربور دی خواراشا دارتک ورطوی دی چه و لیس علیکم جناخون یا و موالیکم آغا دغت ستاسو دی غلامان ستاسو دی ازاد کری نو دو غلام پا نمبانی ورط مولا ورطوایا و لیس علیکم جناخون نشت دی گناه پا تاسو باندی فی ما پا آغا سکی اختاتم بهی چه تاسو خطاشی پا آغی که کپا کما خبر که تمخ که نخطاشوی بی
خیر دے یا بیا پتا سنو خیر دے ولکن ما لیکن گناہ ستے پتا سبان پاغ سکے تعمدت قلوبکم چه قصد کڑی زون استاسو وکان اللہ غفور الرحیم دے اللہ تعالی بکن کیو مہربانا النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله دا وسرت كي خبر طرف ته اشاره كي وستو بتفصيل لازي زيد بن حارثة فوش في ورقشوه غلامو ورقشوه لكو أو بياد أم المؤمنين خديجة رضي الله تعالى عنها غلامو دا غي نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم ته ورقلو أغا آزاد کرو أغا آزاد کرو نو دوی باغا تصوي زید ابن محمد دی ورتوی پوش بھی اللہ تعالی پا غیر رسم رد کی رست بیا دا غیر رسم تفصیلات راضی نو دلتا کی وای چنا نبی در طول و قلب و روحانی پلار خودی در چا شخصی پلار نلی رست براشی ان نبی و اولا بالمؤمنین نبی دیر نیز دیر مومنانو تا من انفسهم دزانون دا غوینا ستا دا نفس نا ستا تا نبی دیر نیز دیره ولی تا خپل نفس کو گوری کننو ستا نفس تا جهنم تا بیایی لیکن دی خوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکی اگا تا دا جهنم نرابندهی او اگا دا جنت تا بیایی نو اگا تا تا دیر نیز دیره دا غینا خا ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه او دلتا پا روایت توبی ابن کعب کرازی و ابوهم او دار دی مومنان و پلار دی نبی علیہ السلام پیغمبر مثال پا امت کی دا پلار هموی پا یو جانب کی او دا مشر رور هموی ما تاستویلو پا واقعات دا پیغمبرانو کی و ازواجه امهاتهم او بیبیان دا غچی دی امهاتهم من دی دوی دی نو آقا من دی دی ام المؤمنین بارتوائی که نا پوشوی مرد مؤمنانو دا طول دا نها دا ام المؤمنین دا شان حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنها سرا دا دا مؤمنانو من دی دی اول سوالا و اولو الارخام بعضهم اولا ببعضن او و اولو الارخام او رشتداری والا رشتداری والا رحم والا رشتہ سدا بعضهم اولا ببعضن فی کتاب اللہ بعض دا اغوینا اولا حق دار دی ببعضن دا بعض نور سارا ده بعض نور نا پس کی پا میراث کی فی کتاب اللہ پا قانون دا اللہ کی من المؤمنین دا مؤمنانونا والمهاجرین و دا مهاجریننا الا ان تفعلو نو آغای دا رشتداری اغا حق بچا تا ورکی اغا با آغوی تا ورکی وراثت کی با حق دا آغوی وی اغا با بلچالا نا ورکی الا ان تفعلو مگر که کوئی تاسو الا اولیائکم خپل دوستان سارا معروفن کم نیکار فچر تا خپل دوست کما هدیه ورکه ورکولی شی خب میراث که حق ورتا نشه ورکولی میراث ته د وارث حق دیغه اولرخان دی البته ز سره نو رخی گړه کولی شی و کان ذالک فی الكتاب مستورا ددا قانون فی الكتاب په کتاب کې په قران کې یا فی الكتاب په لوح محفوظ کې مستورن لیکل شوی و اذ اخذنا من النبیین اوس داغی نفس بیا پیغمبر ته خطاب دی او دا پیغمبر ته چه خطاب کوي نو دا د پاره د تنفیذ د قانون الهی چې تبه د الله تعالی قانون نافذه و اذ اخذنا من النبیین یاد کپا وخت چې مونږ واغستل د پیغمبرانو نه میثاقهم پوخلو زاغوی و من کا او دستان مونږ واغستو و من نوح د نوح نه مونږ واغستو علیه السلام و ابراهیم د ابراهیم علیه السلام نه مونږ واغستو و موسی د موسی علیه السلام نه و عیسی ابن مریم و عیسی ابن مریم او د عیسی د زوی د مریمنا علیه السلام د اغینه می واغستو واخذنا منهم او واغستو مونږ د دوینا میثاقا غلیظا اغه لوز پوخو مضبوط لوز مو چې کوم دی هغه تنه اغستو اغه لوز مو تنه اغستو د څه شی لوزو نو بعد وی دا لوز د بیانو لکه سوره آل عمران تاسو درېمه سپاره کې تاسو درېمه سپاره کې سوره آل عمران ها هغه کې یو واقعي آیات تاسو ګورئ سورته آل عمران کې غلو درازي درېمه سپاره کې یو واقعي آیات وګورئ و اذ اخذ الله یاک فاغه واقعي چې واغست الله تعالی میثاق النبیین پوخ لوز د پیغمبرانو نه سی ورته وی وی لما اتیتکم من کتاب خامخاز بدر کوم تاسو ته کتاب او حکمت او پوی د دین نبوت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم بیا براج تاسو یو رسول مصدق چې موافق بی لما دا اگر سره معکم چې تاسو سره دی لتؤمنن نبی نو خامخا تاسو به ایمان راوړی پاغه باندې ولتنصرنه خامخا تاسو به مدد کوی دا قال اقررتم نبی ورته الله وی آیات
تاسو اقرار وکړه په دې خبره واخستم او واغست تاسو خپل امتونو نه علا ذالکم په دغه وعده باندې اسری پوخلو نو قال وی اقرارنا مونږ اقرار وکړو قال فاشهدوا انا معكم من الشاهدين والله ورته وی تاسو گواهو سي زم ساس پر د گواهی کونکو نیما وی دا لوز مراد ده دا وعده مراد ده لیکن دا وعده نه مراد ولی زکه دا وعده چې دا نو دای د چا نه اغسته ده دا وعده خو د نور پیغمبران نه په نصرت ته نبی علیہ السلام اغسته ده او په دې موجوده د سورت احزاب وعده کې خو یې من کا ستانه نه مغسته وه نو د ځنه بیا د سو وعده اغسته وه د نبی علیہ السلام نه چې ته به ځان مدد کې نو د ځان مدد خاصم کوي دا نه ده بعد وی دا سورت اعراف وعده ده اتمی سپاری ها سورت اعراف انہی سپاری نہ ہم سپارہ کی یوصل دعا و یاد آیات کے راضی 172 کے راضی التا اغا وعدہ وی مراد دا و اذ اخذ ربک یاد کا پاغا وقت چ واغس طرف تھا من بنی آدم د بنی آدم نہ من ظهورهم د شاگانو دا ہوئی نہ ذریتهم اولاد دا ہوئی اولاد چ واغس تو و اشهدهم علی انفسهم او گواہی کل دی پخ پلزانونو باندی ورتے ہوئی الست بربکم آیا زستا سو رب نیم قالوا بلا ندی ورتے وی ولنا اللہ تزم غربی دا شو شاهد ان تقول یوم القیامت انا کننا ان هذا غافلین وی دا وعده دا خدا وعده خو د ټول امت نه غسته دا د امتونو پیغمبرانو ټول نه غسته دی که وی وی دا خدنا من النبیین د پیغمبرانو نه واغسته دا وعده کما دا دا وعده اصل کی راجح قول داري دا د سورتی شورا وعده د 25 سپاره د دیار لسم آیات وعده دا سورتی شورا راوبا سي 25 سپاره کی او دیار لسم آیات راوبا سي په هغه کې دا وعده راځي ها اصل وعده دا هغه کې دا اوس کی شرع علیکم من الدین ها مقرر کړ دی الله تعالی تاسو لرا دین کم یو ما اغا دین وستابهی نوحا چه پوخ عمری کڑو پاغی سر نوح علیہ السلام تا و ابراہیما ما وستابهی نوحا والذی او اغا دین او خینا الیک چه مونگ وحی کڑی تاتا و ما وستینا بهی ابراہیم او مونگ پوخ عمر کڑو پاغی بان ابراہیم علیہ السلام تا و موسیٰ موسیٰ علیہ السلام تا و عیسیٰ عیسیٰ علیہ السلام تا ان اقیم الدین اغا سو اغا وعدا اغا امر داو چه ان اقیم الدین قائم کی دین نافذ کی قانون دا اللہ ولا تتفرقو فی او تاس اختلاف مکوی فی قانون دا اللہ کی کبر علی المشرکی لما تدعوهم الی دیر لوی دے پا مشرکانو باندی دیر بد لگی پا مشرکانو باندی ما اغا شی تدعوهم الی چه تاسی را بلی اغیتا اللہ یتبی لیه من یشا اللہ غرقی زان دا پار من اغا سوک یشا و چه خوخشی و یهدی دایت کی لیه زان طرف تا من آغا چاہتا یونیبو چی راجی کی گی اللہ تا دا وعدہ دا خان صحیح چوا نو وعدہ دا صدا دا قانون الہی دا نفات وعدہ اگر تی اللہ تعالیٰ غستی وزد کے بکے من کوئی و اذ اخذنا اس وقت گوری یاد کا پاغ وقت چی منگا واغستا من النبیین پیغمبرانو نمی تاقون پوخلوز دا گوی و من کوستانا مواغستو و من نوح نو دا نوح علیہ السلام نمواغستو و ابراہیم دا ابراہیم علیہ السلام نمواغستو موسیٰ دا موسیٰ علیہ السلام نو عیسیٰ دا عیسیٰ علیہ السلام نا ابن مریم چی زوی دا مریم دے و اخذنا من ہمی تاقن غلیزا واغستی و منگ دا گوی نپوخلوز لیت علی صادقین عن صدقهم نو اس دا دا صد پارا اللہ دا پاخ پاخلوز نواغستل اللہ وی لیت علی صادقین دید پارا چی پختنو کی اللہ تعالی دا رشتنو خلقنا عن صدقهم فبارا دا رشتی آود بیل دا گوی کی چی دا وعدی پورا کڑی واوکنا وعد دا للكافرین او تیار کڑی منگ دا پارا دا کافران چی دا دی وعدی نمخ اڑی عذابا علیما عذاب درد ان کے تردی پوری اتم آیاتا پوری دا اولنی باب پورا شو پا اولنی باب که بس طول لند خلاصه دا شو خطابات پینده پیغمبر تو او یو خطاب پکی امت تراغی مقصد پکی سو مقصد پکی داو نافذ دا چا قانون کی دا اللہ تعالی قانون کی سنگ بے نافذ دا کافر و پکی نمانی خب پکم اساس پانے بنافذ کی گی و تبع ما یوحا الی دا اللہ نازل کر شریعت تے بس اغا قانون دے دا اللہ پاگی طریقے نافذ کا اغا نافذ کا خا خلق برا تر لانجیو کی جگڑے بجوڑی چی وی و توکل علی اللہ دان پا اللہ پارا طول موضوع دی سر متعلق پتر اللہ قانون نافذ کی